وجله خو به ما به مخکې هغه هلک وژلو وروستو مې ده خو اوس خو مې جي بس دغه رنګ کار وشو کور مې مران شو بچي مې هم خوار شو تماچه یې راښکه چې ما ترې ناغېشته به جي خلاصه شوه اس نے اپنی ماں کو غیر مرد کے ساتھ قابل استراز حالت میں پکڑا تھا جس کی ویڈیو بھی اس نے بنائی تھی خبر چې دغه هلک سره تماچه نه وجي شرم به مې شرم شوی او زوی به مې زوی مړو نو ته بیا سوچ وکړه صرف یہی کہا ہے کہ وہ اپنی ماں کی حیا کی وجہ سے حقیقت سے پردہ نہیں اٹھایا تھا چې تا خپل ښځه ووژله نو چې کم کس راغوستی و ځان له نو هغه چېرته دی بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک انتہائی افسوسناک واقعے کے ساتھ میں ہوں احسن عوان اور آپ دیکھ رہے ہیں آج ڈیجیٹل ناظرین یہ حقیقت ہے کہ میاں بیوی کے رشتے میں اعتماد مضبوط بنیاد کی حیثیت رکھتا ہے اگر یہ اعتماد ختم ہو جائے تو اس کے بھیانک نتائج سامنے آتے ہیں جی ہاں میں بات کر رہا ہوں تانا پشتخرہ کے جس میں ایک انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا اور اس میں شوہر نے اپنے 10 بچوں کی ماں کو بے دردی سے قتل کر دیا یہ قتل واردات کیسے رونما ہوئی اصل حقائق کیا ہیں شوہر نے کیوں یہ اقدام اٹھایا بیٹے نے اپنی ماں کا پردہ کیسے چاک کیا ویڈیو کہاں سے بنائی یہ تمام حقائق میں اپنی اس رپورٹ میں آپ کو دکھاؤں گا ہم قاتل سے بھی بات کریں گے اور پولیس آفیشیل کا موقف بھی لیں گے تو ہمارے ساتھ ہی رہیے ناظرین اس وقت میرے ساتھ وہ قاتل موجود ہے جس نے اپنی بیوی کو فائر کر کے قتل کیا اور اسی کی فائر سے 3 سالہ بچی زخمی ہوئی تھی آئین سے بات کرتے ہیں ستاسو نوم دے زما جی نوم سکندر پولیس ولی نہیں ولی جی بس دا کورواله مې وشته ولی وجہ دا جی بس ما باندې راپورټ وکړو بیا زه پکې چالان مې بیا پولیس پسې راله ولې ټوپک ورکو تماچه یې ورکه او بیا دغه رنګ د شپې هلک راغوښتی و زه جی په جیل کې وم او بعد د زوی ته به مې نور د هر څه پته یې جي او بعد دغه رنګ مسله وه تا په غیرت باندې دا وشته ما په غیرت پښتو باندې بالکل جی نو پته درته وه کوم هلک راغوستی و او جي هلک ښه ښکاره معلومه دی جي ما باندې اټیکونه هم کوي ما له دمکۍ هم راکوي وایي ګرنیټونه در باندې درچوم مشران ما ویل کینې کلي وطن کې به ورسره روغه جوړه وکړم هغې د هغې د پاسه جي ما باندې نورې بدماشۍ هم کولې ته چې کله جیل کې وې نو څه کې جیل له څه لده لکه جی هېڅ کې هم نومګیر شوی یم دې ښځې ما سره لانجې کولې را باندې اول 107 کې پرچه وکړه زما چالان و بیا ټوپک راوړو جي را پسې د هغې پرچه وکړه او جي دې ما ته ګیم جوړ کړی و دغه رنګ بس زما بېعزتي یې کوله په دې ورځ څه و چې په کوم ورځ ډس کړو څنګه جی په دې ورځ څه په دغه ورځ جي دې ما نه لکه ویل ما در سره غلطي کړې ده او تا نه ظالم کوم زه خپل ځان په خپل ولمه جي تماچه یې راښکه چې ما ترې ناغېشته به جي خلاصه شوه ستا زوی خو ریپورټ کړو چې زما لور راغلی وه کم واده شوې وه او پلار مې په واسکټ نه پیسې راویستې نو پیسې نه وي بیا دې دوران جګړه وشوه بیا زما پلار ټیک شو جي زما د هغې جنګ جګړه وشو نور خو لکه دغه ومه زه خو جي هغه هلک اول به هغه ویشتو بیا به مې دا ویشته خو بس قدرت دغسې معامله را جوړه کړه دې ته نو دا دې ښځې ته ویلو چې لاول به د هلک او ما ورته ویلي وم لکه ما ورله پرون هم غاړه خلاصه کړې وم الله شکه تاسو یې بوځئ تاسو یې ساتلی شئ نو زه به لکه د دغه نه بچ شم هغې ویل نه وروره ستا ښځه ده چې ته ورسره ته کې وروره تا ستا بېعزتي کړې او نوره ستا خوښه ده به جي نو د پښتو وطن دی چې چا سره سترګې لګې کلي وطن کې وخت تېری نو جي په دوسه خو نه کېږي که نه بار بچا سیم چې زړه ووتو دوه کسو به خپله کې خبرې کولې او موږ پسې به لګیو اوس په دې غیرت کې رالې په دې غیرت کې به جي دغه یو خبره ده بس نو دا لور ده نه بیا څنګه ولګي نو جي ما خو درته څه ویل چې ما خو نه ویشته که نه په دا ټایم چې ما ویشتې ما به بار ویشتې وه لا شپه مې وله غیب کړی و جي والله که مې ورته لا دم رړه کیسه و خو بس الله برابره کوله نو ستا واده کله شوی زما جي مال له خدای لس بچي دي او د واده راته خدا قسم یاد شي جي لس بچي دي مال له خدای دغه مې مشارې زوی دی چې چا ریپورټ کړی او مې لوریانې یو جي لکه زه چې اوس تا کور والا خو لاړه پاک ورسېره ته به جیل ته لاړ شې دی ماشومانو به څه کوي بس چې څه الله کوي نو زه اوس د الله د کارونو نه خو څوک نه خبر د غیب ویلم پیغمبر ته نو ما ته بس یار چې څه د الله نه مقرر یو زما څه نصیب لیکلي په هغې زه خوشحاله یم غیرت خو مې کړی انشاءالله چې خپله پښتو خو مې ترسره کړه د کلي وطن کې خو به ټې سترګې نه یم پوزه مې نه وه پوزه راله خدای پیدا کړه لکه مړې وکړو نو بس
بس جنو والله بغیر د دې نه کېده نه پښتو وطن دی نو بس ښه ته سوچ وکړه چې تا سره یو ښځه داسې عمل وکړي لسو بچو د پاسه تا په کلي وطن کې ټیټ سترګې کوي بدنامۍ دی هسې د شرمۍ نو ته ووایه چې ستا په کور کې وشي دا چې ته به څه کېږه دا د پښتو معاشره ده بس جي دغه خبره ده اوس لکه خپیما نه ولې نه جي ولې نه کور مې وران شو بچي مې خوار شو دا زه شرمېږم ولې ما خو څه ظلم نه یې کړی چې ګینې ما ظلم کړی او بل مې وژلی دی زمان بېعزتي شي وجي نو ته ووایه د بېعزتۍ لار خو مې یو وي که نه نو چې تا خپله ښځه ووژله نو چې کوم کس راغوستی و ځان له نو هغه اوس هغه چېرته دی هغه جي بره پاچیني کې دی هغه پلار باندې 302 دی په خلکو یې بمونه ګرنیټونه لړه کړي که زه نیم لاړ شي اف آی آر یې وګورئ زه خو غریب سړی یم جي والله که ځان له 10 روپۍ مزدوري م کولی شم خپل بچي مې هم نشو ساتلی دښمنۍ وس مې چېرته و ته څه کار کوې بس جي د اړي مې اړي او دغه زمینداري کوو چې څه مخې له راځي والله که یو شي نه مې انکار کوو او چې کله تا لکه ډزو کو ما چې نه یې کړی ډز ما نه یې کړی تماچې په خپله راښکلی ما سره ګواه شته زه به الله له ورځمه خو لکه جي دا خبره نه ده ما درته وویل چې زما عزت خراب شوی او وژله خو به مې ما به مخکې هغه هلک وژلو وروستو مې ده خو اوس خو مې جي بس دغه رنګکار وشو کور مې مران شو بچي مې هم خوار شو نور او دا ویډیو څه کیسه ده دا ویډیو مې د زوی کړی وه زه جیل کې وم جي ما سره خو یې پاټ وکړو که نه خبر چې دغه هلک سره تماچه نه وجي شرم به مې شرم شوی او زوی به مې زوی مړو نو ته بیا سوچ وکړه لکه دا څنګه زما پاټ شو دښمنه وه که دا زما یم دا زوی نه مې نور پوښتنه وکړئ جي دی د شپې راغلی و د زوی مې ورته ویل مورې دننه ولې نه سوملې ده سره یم جنګ جګړه کوله به دی خو پیو به سړک یې کرلی و چې د شپې پرې راوتی جي ښه ده چې د هلک سره وسلحه نه وه د چاکو غوزار یې پرې کړی بیا ترې تښتېدلی و بیا جي ونیو مونږ دا خو ماشوم دی وسلحه په کور کې نه وګینې ده خو په ټایم مرګ حقدار و پولیس لی ورکړو پولیس پرېښی جي چې زه جیل نه راووتم نو ته دې ویډیو بیا تا کور والا ته ویلي چې ستا ویډیو جوړه ده نو ولې نه ښه ښکاره مې ورته ویلي وو هغه خو په خپل دغه پې وویل ستا خون لکه زه په تا باندې ځان نه ورنم زه خپل ځان په خپله بولم ما در سره ظلم کړی جي ما خو څه غلطي نه وکړې چې ګینې یاره ډمانې مې دغه کولې لسو بچو د پاسه نشې مې کولې دې نه مې څه غوښتنه کوله بیا به جي زه ملامت ومه نشه مشه خو نه نه جي هېڅ نشه هم نه کوو نو لکه ته وایې چې ما لکه ظلم نه دی کړی نو بیا پولیس ولې نیولې بیا نو بس پولیس به خود نیسي پولیس خو خپله ګینې جي چې ما ظلم کړی وی د وروڼو به یې راباندې دعوه کړې وی که هغې مې نه وی خبر کړی که دا شرم مې نه وی شوی دغه خبره وروره بس نو لکه وروڼه دې وله خبر او ښه ښکاره هغې ویل ستا ښځه ته پیښه او کار دې پیښه جي نو بس والله که ما سره هم بله لار وه نو جي نور یم شرمولم شپږ لوریانې مې که سبا دا چا پسې مثال له خبرې ګډې وړې کي راله اس پر سوک ساتھی آ گئی اس کو بس اللہ بے ساتھی نو جی ناظرین جیسے کہ آپ نے ملزم کی گفتگو سنی اس کی پشتوں میں یہی کہنا تھا کہ اس نے غیرت کے نام پر اپنی بیوی کو قتل کیا کیونکہ اس کا مبینہ طور پر ایک شخص کے ساتھ تعلق اور اس کی باقاعدہ طور پر ویڈیو بھی بنی تھی اور یہ ویڈیو کسی اور نے نہیں بلکہ اسی کے بیٹے نے بنائی تھی اسی بنیاد پر اس نے فائرنگ کر کے اس کو قتل کیا ہے ناظرین ہمارے ساتھ ڈی ایس پی پشتخرہ اشفاق خان موجود ہے آئین سے بات کرتے ہیں سر بہت شکریہ یہ بتائیے واقعہ کب پیش آیا تھا اور کیسے پیش آیا تھا یہ تقریباً 21 تاریخ کو تقریباً دن کو 1:30 بجے وقوع ہوا تھا ایشو صاحب موقع پر میں دونوں چلے گئے یہ ایک خاتون تھی جس کی 40-42 سال عمر تھی گھر میں مردہ حالت میں پڑی تھی موقع سے اتنی خاص ایویڈنس تو نہیں ملی بعد میں انویسٹیگیشن یہ بات ثابت ہوئی کہ بالکل یہ پلاننگ تھی اور 2-3 دن پہلے اس کی بیٹی نے جو بڑا بیٹا تھا اس نے اپنی ماں کو غیر مرد کے ساتھ قابل اعتراض حالت میں پکڑا تھا جس کی ویڈیو بھی اس نے بنائی تھی تو غیرت کے نام پر اس نے اپنی بیگم کو قتل کیا تھا فائرنگ میں اس ملزم نے اپنی بیٹی کو بھی زخمی کیا تھا بالکل یہ ہاتھا پائی میں اس کی بیوی جو بیٹی تھی وہ بھی معمولی زخمی ہے بھی اسٹیبل حالت میں ہماری جب ملزم سے بات ہوئی تھی تو اس کا یہی کہنا تھا کہ اس کی جو مقتولہ بیوی جو تھی اس نے تھانے میں رپورٹ درج کرائی 107 میں مجھے پکڑا گیا پھر میرے اوپر اسلحے کی FIR درج کی گئی اس الزام میں کیا حقیقت ہے یہ اصل میں جس کے ساتھ غیر قانونی اسلحہ ہوگا تو پولیس تو روٹین کی کارروائی تھی غیر قانونی اسلحہ اس کے ساتھ اور FIR میں نامزد ہو کر پھر ضمانت پر رہا ہوئے 1 دن بعد
جیسے کہ غیرت کے نام پر یہ قتل ہے، ابھی آپ نے کہا کہ FIR میں ہم 311 کی دفعات بھی شامل کریں گے، تو کیا جو غیر مرد تھا اس کے خلاف بھی کوئی کارروائی ہوگی؟ بالکل، تفتیش کا ہم حصہ بنائیں گے اور اس کو بھی انویسٹیگیشن اس میں لائیں گے۔ کیا کہیں گے آج کل حالات کے بارے میں؟ آپ دیکھ رہے ہیں اپنے، چونکہ آپ DSP بھی ہیں، کافی تھانوں میں ایسے جو بھی رہے ہیں، بیوی اپنے شوہر کو قتل کروا دیتی ہے، شوہر اٹھتا ہے اپنی بیوی کو قتل کر دیتا ہے، اس مقدس رشتے کا کیوں اعتماد کے کس وجہ سے ختم ہوا؟ عدم برداشت ہے، یعنی روی ہمیں اختیار کرنے چاہیے ہر رشتے میں، جو اور شوہر کو بھی چاہیے مطلب کہ اپنی بچوں کو، اپنے اہل عیال کو ٹائم دے، تو اس کو توجہ دے، تو یہ نوبت اس تک نہیں آئے گی۔ جی ناظرین، آپ نے DSP کی گفتگو سنی، ہمارے ساتھ SHO پشتخرا تحسین اللہ خان موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ تفتیش میں کہاں مشکلات پیش آئیں؟ تفتیش میں تو سر ادھر کوئی مشکلات نہیں ہے، صرف اتنی بھی سی بات تھی کہ اس کے بیٹے نے، جو آپ پہلے DSP صاحب سے پوچھے کہ دروگوئی کی ہے، تو اس نے کوئی حیا کی وجہ سے، اپنی ماں کی وہ خاطر کی وجہ سے اس نے یہ نہیں کہا، اس نے صرف یہی کہا کہ میرے باپ نے اس کے ساتھ پیسوں کے تنازع پہ اور ساتھ گھریلو ناچاقی بتائی تھی۔ اب جب اس کو ملزم کو گرفتار کیا تو اس نے حقیقت سے پردہ اٹھایا اور سچ بتا دیا ہے، تو بس ابھی تو اس میں کچھ مشکل نہیں ہے سر، انشاءاللہ اس کے ساتھ جو DSP صاحب نے جس طرح کہا ہے سر جی، زیادگی بھی ہو جائے گی 311 کی، اور مزید تفتیش بھی جاری رکھیں گے۔ مدعی نے جو غلط بیانی کی تو اس کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی یا بس آپ اس کو چھوڑ دیں گے؟ نہیں، مدعی نے تو اس طرح کا کوئی غلط بیانی نہیں کی ہے، اس لیے کہ اس نے اپنے باپ کے خلاف 302 کا تو کیا ہے سر، رپورٹ درج کیے ہیں، صرف یہی کہا ہے کہ وہ اپنی ماں کی حیا کی وجہ سے یہ حقیقت سے پردہ نہیں اٹھایا تھا، لیکن اس کو پتہ بھی تھا، اس نے خود ویڈیو بھی بنائی تھی، ابھی اس کے باپ نے یہی کہا ہے کہ میرے بیٹے نے ان کی ویڈیو بھی بنائی ہے، لیکن صرف اس ماں کی وجہ سے اس نے یہ راز چھپائی تھی۔ ناظرین، اعتماد رشتے کا ستون ہے جسے وقت اور سمجھداری سے مضبوط کیا جا سکتا ہے۔ اگلے پروگرام تک اجازت دیں اور دیکھتے رہیے جرم داستان۔